بسم الله الرحمن الرحیم سټوډنټس زموږ سره د لاجیکل ریزنینګ تھرد لیکچر دی په کریټیکل تھینکینګ باندې ما د سلیبس نه د کریټیکل تھینکینګ هغه سکرین شاټ اخیستی دی په هغې کې وایي چې اټس د پروسس اف ایوالویشن وچ یوزز لاجیک ټو سپریټ ټروث فرام د فالسهوډ ریزنیبل فرام د انریزنیبل بلیف. تاسو له به یو سټیټمنټ درکړی ته به د لاندینو څلورو آپشنز کې ګوري چې کوم یو پکې ټرو دی، غلط به نه چوز کې، کوم یو پکې ریزنیبل دی او ان ریزنیبل دی ایوایډ کوه. ټیک شو؟ نو تاسو له به یو سچویشن درکړی، اوس به موږ کوېسچن یې کوو. ډیولپ لاجیکل آرګومنټس فرام د سټیټمنټ ټو بی ټرو اور فالس. لاجیکل آرګومنټ سوچ به وکړي، خپل ذهن به جوړ کړي او سټیټمنټ به جوړ کړي چې دا خبره ټرو ده که فالس ده. ګیو ریزن فار رایټ بیلیفس. د رایټ بیلیفس دپاره چې کومه پکې تا ته ټیک ښکاري چیرې د دې رایټ بیلیف دپاره لکه دا خبره پکې ټیک ده. آیډنټیفای اینډ کریټیکلی ایوالویټ فال بیلیفس یوزینګ د لاجیکل ریزنینګ او کریټیکلی ایوالویټ که فالس بیلیف. فرست نمبر کوېسچن دی د ګورمنټ هیز بینډ پلاسټیک بیگ ټو ریډیوس پلوشن. حکومت چې کوم دی پلاسټیک بیگز بند کړل چې پلوشن ریډیوس شي. پیپل ډونټ کیر اباؤټ پلوشن. دا خبره غلطه ده. پلاسټیک بیگز آر ناٹ هارمفul. دا خبره هم غلطه ده. پلاسټیک بیگ کنټریبیوټس ټو پلوشن. دا خبره صحیح ده. د دې د وجې حکومت دې بین کړی دی. د ګورمنټ وانټس ټو بین آل پلاسټیک پروډکټس. دا خبره غلطه ده. زموږ سره سی آپشن کریکټ دی چې حکومت د پلاسټیک بیګونه بین کړل. ولې؟ چې دا پلوشن کې کنټریبیوشن کوي. پلاسټیک د لاسه ډېر کنټریبیوشن یې. دویم نمبر دی سموکینګ از انجوریس ټو هیلث. سموکینګ د صحت لپاره ښه نه دی. ټیک شو؟ which conclusion follows. Smoking is banned everywhere. نه banned خو نه دی چرته. people who smoke are unhealthy. دا خبره خو خیر داسې ضروري خو نه چې هر یو smoking والا دی unhealthy. people should avoid smoking. all smokers fall sick. all smokers fall sick. نو په دې کې که تاسو وګورئ دا انجوریس ټو هیلث دی، نو خلکو له پکار دی چې سموکینګ نه کوي. نو دا دواړه خبرې یو بل سره لږ غونډه کې میچینګ کوي، نو دا ټرو شوه. تھرډ نمبر دی د سکول انټروډیوس یوګا کلاسز ټو ریډیوس سټریس ان د سټوډنټس. سکول والا یوګا کلاسز انټروډیوس کړل څه شي دپاره؟ چې د سټوډنټانو سټریس کم شي. یوګا انکریزز د اکیډمیک پرفارمنس. دا خبره مې یو لاجیک لري خو داسې ډایرکټ یې سره ریلیشن نشته. آل سټوډنټس آر سټریټ. دا خبره غلطه ده. یوګا ریډیوسز سټریس او یوګا از فزیکل ایکسرسایز. دا خبره وګوره اوس یوګا د سټریس سره کنیکټ شو. نو دغه مین ریزن دی چې یوګا سټریس مینیمایز کوي. په دې وجه باندې سکول والا یوګا کلاسز سټارټ کړل. The doctor advised the patient to drink more water. ډاکټر مریض ته وایي چې زیاتې اوبه څښه. ټیک شو؟ واټر از harmful in diseases. دا خبره غلطه ده. د پیشنټ ډرینک الکوهل. د دې د اوبو سره هېڅ تعلق نشته. واټر بینیفټ هیلث. دا خبره لږ لاجیکلي ښکاري ماته. د ډاکټر وانټس ټو ټریټ سټریس. نو د سټریس د اوبو سره هېڅ تعلق هم نشته. دا پکې کریکټ دی چې اوبه چونکې د صحت لپاره ښه دي، نو ډاکټر مریض ته وایي چې ته ډېرې اوبه څښه. پنځم نمبر دی سپیډ تھرلز بټ کلز is a common slogan on highway. په هایویز باندې عموما دا لیکلی چې مطلب سپیډ تھرلز دا مزه کوي خو بټ کلز خو سړی وژني. نو ریزن د دې څه دی ولې لیکلی؟ سپیډینګ کازز اکسیډنټ. دا خبره هم ټیک ده. تھرلینګ ایکسپیرینس آر ګډ. دا خو غلطه ده. دا خو یې ښه سپورټ کوي. کلینګ از ایلیګل. د دې سره څه کار نشته. هایوے آر فن پلیسز. نو رانګ. اور سپیډینګ چې کوم دی دا ایکسیډنټ کاز کوي. he always carries an umbrella when it is cloudy. دی همیشه he always هغه همیشه د ځان سره چترۍ ساتي کله چې وریځي. ټیک شو؟ he is afraid of rain. ضروري خو نه ده. he expects rain when it is cloudy. دې خبره کې وزن شته. he loves cloudy weather. نو دې بیا د چترۍ سره تعلق نشته. he hates sunlight. نه بي زموږ سره کریکټ دی. د چترۍ ځکه وړي چې په کلاوډي سیزن باندې کېدی شي چې باران شي. 7 نمبر دی د کالج انسال CCTV cameras for safety. student are misbehaving. ضروري خو نه ده چې یوازې misbehave د نورو دپاره هم کېږي. cameras reduce accidents. دا خبره کېدی شي. surveillance can improve safety. دا جو نوره سیوا ده چې په هر ځای کې کیمره لګېدلې نو خلک ډېر محتاط اوسي. all students are criminals. نو په دې کې زما د حسابه دا سی ټیک دی. ښه he did not attend the interview because he was sick.
و هغه انټرویو لرانه ځکه چې نه جوړو. هی ډیسلایکس جابس، نه دا خو بالکل غلط دی، د سره کار نشته. هی فیل د انټرویو، هغه تللی نه دی سره اټینډ کړی نه دی. illness affect his participation، دې خبره کې وزن نشته. he did not want job، نه د بیماری د وجې د پارټیسیپیشن متاثر شو چې بیمار نه وی دی براغلی خو ټیک شو. نو سمپل خبره ده د بیماری د وجې رانغی. he did not attend the interview. 9 نمبر ته وګورئ. everyone scored 90% was admitted، چې د چا د 90% نه سیوا مارکس دی هغه داخل کو. علي was admitted، علي هم داخل شو. نو دې کنفرم مطلب دا چې علي د 90 نه بر سکور کړی دی. علي چیټډ، د دې د 90% سره څه ډسکشن نشته په کوېسچن کې. علي ګاټ سکالرشپ، د علي مارکس پکې نه دی خولی. علي از انټيليجنت. نو د دې زموږ سره کریکټ اپشن دا شو چې ټول 90% اباوی داخل کړی دی، علیم داخل کړی دی. شو خبره چې هغه د 90% نه بار دی. water was leaking so they called plumber، وبلی کې دی چې پلمبر راوستو. the house was flooded، د دې خبرې دې سره هیڅ تعلق نشته. plumber fix leaks، دا خبره ټیک ده. کې دی شي they want to renovate، نه دا یوازې plumber نه، plumber are expensive، د دې خبرې سره هیڅ تعلق نشته. correct statement دا دی. 11 نمبر دی student who revise regularly score better، هغه student چې هغه regularly revision کوي نو دی better score کوي. ټیک شو. اوس په دغه کې تاسو د لاندې آپشنز ته وګورئ. all student revise، ضروری خو نه چې ټول ریویژن کوي. regular revision improve score، دې خبره کې دم شته. poor student do not revise، د غربت ریویژن سره هیڅ تعلق نشته. topper are always intelligent، ضروری خو نه ده. نو په دې کې زموږ سره دا ټاپ شو. The library has extended its hour during exams، library timing سیوا شو د exam په دوران کې. ټیک شو. اوس ریزنز ته تاسو وګورئ. students read only during exams، نه دا خبره خو نه ده. students need more time to study، دا خبره کېدای شي. exams are easy، دا خبره غلطه ده. library is not helpful، دا خبره هم غلطه ده. نو د library time ځکه سیوا شو چې studentان په exam کې سیوا time غواړي study دپاره. 13 نمبر دی د company increase salaries to improve productivity، company salaries سیوا کړي چې production یې ډیر شي. یو سمپل خبره چې تنخواه سیوا شي مزدوران به کار ډیر کوي. salary and productivity are linked، دا خبره کېدای شي. employees are lazy، نه د دې د salaries او د productivity salaries سره خو سره تعلق نشته. all workers will leave otherwise، نه داسې څه نشته چې ټول به بس کې. company is losing money، نه دا خبره ټیک ده. salary او productivity کې ریلیشن دی چې salary سیوا شو productivity به هم سیوا شي. more trees should be planted to reduce pollution، statement دی وی نورې ونې پکار دي چې pollution minimize شي. cutting trees causes rain، د دې statement سره هیڅ تعلق نشته. trees absorb pollutants، دې خبره کې دم شته. trees increase noise، نه دا خبره غلطه ده. forest create pollution، دا خبره هم غلطه ده. نو دا صحیح شو. tree absorb more pollutants، په دې وجه باندې pollution کمولو لپاره زیاتې ونې پکار دي. he was fined for not wearing helmet، هغه جرمانه کوي تا هلمټ نه دی اچولی. helmet are decorative، دا خو ډیکوریشن د پر خلک هلمټ نه چي. law requires helmet، په قانون کې به هلمټ پکار دی. قانون وایي چې موټر سایکل بایک ډرایو کې هلمټ وایي. all motorcyclists speed، نه ضروري نه ټول سپیډ نه کوي. he had no license، کریکټ پکې دا دی. دا قانون دی چې موټر سایکل والا به هلمټ ورچي. no mobile phone in exam says the invigilator، په حال کې چې کوم انویجیلیټر دی استاد د आवाज وکړو چې موبایل فون به پکې نه. ریزن موبایل فون ډیسټرب ایگزام، نه موبایل فون هیلپ چیټ، دې خبره کې دم شته. موبایل آر کاستلی، د دې خبرې د سره هیڅ تعلق نشته. موبایلز کین بریک ایزیلی، دا پکې کریکټ دی. ښه موبایل هیلپ چیټ. 17 نمبر دی سوئچ اف انجن وایل ویټینګ ایٹ ا سیګنل، انجن بند کا کله چې په سیګنل باندې ویټ کې. save fuel and reduce emission، دا کېدای شي. it protects tires، نو د ټایر سره ټایر خو الریډي ګاډی ولاړ دی ټایرونو سره یې څه کار شو. it cools engine، نو انجن له ګرمي پکاري چې سموث ډرایو وکړي، چې د یخي د سموث ډرایو نه کوي. it boosts car speed، دې سره هیڅ تعلق نشته. save fuel and reduce emission، هم د تیلو بچتو شو هم فضول لوګي نه کوي. students were rewarded for honesty، سټوډنټانو لای په دیانت باندې ریوارډ ورکو.
only smart student are honest دا خبره غلطه ده ضروري خو نه چې د smart دی honesty rewards promote honesty دا خبره کې دم شته honesty has no value دا خبره غلطه ده cheaters are were ignored دا خبره غلطه ده نو reward promotes honesty ٹھیک شو شو کې تا د اندار سټوډنټانو له ریوارډونه ورکړل نو نور به هم داسې عادتونه شروع کړي all girls in school wear white socks ټول جنکې په سکول کې سپینې جرابې راوړي reason white socks are part of uniform دا کېدای شي boys wear black socks د دې د girls د socks سره هیڅ تعلق نشته white socks or chips دا هم غلطه دی ضروري خو نه ده socks protect from rain A option correct دی دا د یونیفارم حصہ ده ښه په دې وجه The bridge collapsed during the flood. وی په سیلاب کې پل مات شو. Bridge was old. کېدای شي. Flood damage infrastructure. دا نور strong statement دی. Rivers are dangerous. نه ضروري خو نه ډېر شي rivers دي چې په پورې نشته نه ماتي. People swim across. نو د دې خو د swim سره اثر او تعلق نشته. دا خبره ټیک ده. Flood چې کله راشي نو دا infrastructure damage کوي لکه څنګه چې recently کړی دی. 21 نمبر دی. The manager scolded the worker for being late. Scolded means یا بې عزته کول یا قاریدل یا داسې وی لیټ راغی جو هغه ورته قار شو ولې punctuality is important دا خبره هم ټیک ده the manager dislikes him نه د دې خبرې پکې هېڅ کار نشته the worker was fired نه دا خو هم نشته the manager was in bad mood دا ټول هر څه کېدای شي خو د ټولو strong statement په positivity کې دا د چېرې punctuality important ده Question number 22 دی دی which city parks are cleaned every day د ښار دا پارکونه چې کوم دي دا په هر اتوار باندې پاکوي people litter during weekends دا د دې خو کنیکشن نشته د دې سره د صفایي سره clean parks are maintained یو مرګ دی یا که هر یو ځای د خو پارکونه پکې صفا مینټین شوي دي نو په هر اتوار یې پاکوي ځکه صفا دي سنډے از ا ریسټ دی نو د دې د کلینینس سره هېڅ کار نشته ورکر ډسلایک کلینینګ دا پکې ټیک دی کلین پارکس آر مینټینډ په دې وجه باندې ایوری سنډے دی پاکیږي ځکه دا مینټین دي ښه ا فیس چارج فار لیټ لایبرری بکس چې څوک لایبرری کتابونه په ټایم ورنه کې لیټ راوړي دې ته جرمانه دي ټیک شو فی از چارجډ timely return is encouraged دا خبره هم ټیک ده library need money نه دا خبره نه ده ټیک books are expensive دا خبره هم نه ده ټیک student don't read لولنه statement ټیک دی خبره 24 question دی he got scholarship for securing top marks ټیک شو scholarships are merit based دا خبره ټیک کېدای شي only rich get scholarship نه رواز rich نه اخلي everyone get one no exams are easy دا ټیک شوی اگر ټاپ کو سکالرشپ وته میلاو شو ځکه چې سکالرشپ په میرټ باندې ورکړی کېږي میرټ بیسډ دی 25 دی ویلینګ هیلمټ ریډیوسز انجری ریسک چې هیلمټ ورواچي د انجری د مطلب د خوګېدو چانسز کم شي هیلمټ سیوز لایف دا خبره هم ټیک دی هیلمټ آر سټایلش دا خبره غلطه ده روډز آر ډینجرس ضروري خو نه ده اکسیډنټس نیور هیپن دا خبره ټیک ده هیلمټ سیو لایف فاسټ فوډ لیډس ټو obesity مطلب موټاپا د فاسٹ فوډ سره موټاپا سیوا کیږي all who eat fast food are obese ضروري خو نه چې هر یو سړی چا فاسٹ فوډ کړی دی غټي فاسٹ فوډ have high calories دا خبره نوره مضبوطه شوه healthy food are unpopular دا خبره خو غلطه ده no one eat fast food زموږ سره بی اپشن کریکټ ده په دې کې ها 27 نمبر دی د school increased play time for children سکول چې کوم دی د وړو دپاره د ریسس ټایم ډیر کو چلډرن نیډ فزیکل اکټیویټي دا خبره ټیک ده ټیچر ډسلایک ټیچینګ نه دا خبره غلطه ده چلډرن آر لیزی سپورټس آر unnecessary اے نمبر ټیک شو ښه چې فزیکل اکټیویټي پکې ډیره شي د نیوز واز پبلشډ افټر کنفرمیشن د نیوز واز پبلشډ افټر کنفرمیشن نو په دې لاندې اپشن کې دی موږ ته څه وایي ویریفاید نیوز از ریلایبل نیوز پبلش شو چې کله لاولې کنفرم کړ بیا پبلش کړ ویریفاید نیوز آر ریلایبل دا خبره هم ټیک ده ال نیوز آر فیک غلطه خبره ده نیوز پیپر لای غلطه خبره ده جرنالست آر لیزی دا پکې د ټولو ټیک شوی چې ویریفاید نیوز ریلایبلی خلک په یقین کوي بیا هی پریکټس ډیلی فار ډیبیټ کمپټیشن ټیک شو د ډیبیټ کمپټیشن تقریر د لپاره د ډیلی پریکټس کو پریکټس امپرووز پرفارمنس دا خبره ټیک کېدای شي
he feared losing نه دا خبره ضروری نه ده. competition are hard دا خبره هم ټیک کېږي چې خو د دې سره هېڅ تعلق نشته. debates are used دا خبره خو غلطه ده. د دې وایي چې هغه د ډیبیټ لپاره روزانه پریکټس کوو نو پریکټس امپرووز پرفارمنس دا خبره ټیک ده. lights were switched off to save energy. lights were switched off to save energy. وای لایټ یې سویچ اف کړل چې انرژي بچت شي. conservation is important چیرې کنزرو یې وساتو. electricity is cheap نه دا خبره خو نه ده. no one needs light او solar power is used. نو اتوماتیکلی یو شیز بچ کول یا سیف ساتل دي ته موږ کنزرویشن ویلی شو په یو سنس کې. نو دا پکې زموږ سره امپارټنټ دی چې لایټ آر سویچ اف ټو سیو انرژي مطلب ته انرژي کنزرو کړه. ټیک شو. دا زموږ سره دا د زموږ سره تھرډ پارټو د دې معنی د سیز نوم یې شو سلیبس زه راوړم. کورس اف ایکشن